اول چرګه پیدا ودی کاګي په دیو غو اوله کې پیدا وی میوزیک یاره پیدا کې پیدا دا نو د چرګه به سن پیدا ودی بس دا کې نه پیدا دا بیا دا کې اوګه د بیا چرګه نه پیدا اول اگے پیدا ہو دا کچر اول اگے اگے سنگ پیدا ہو دا نو چے اول چرگا بھائی دو اخد سرایم ہاں دا سودان نہ رغلا دا سودان نہ قطر تا قطر کی بو مرگرے پولیس کی دا اگے بدی پاکستان تا راوستے میں پاگل ہوں میں پاگل ہوں بسم الله الرحمن الرحیم کتن کو دی وخت موجود یم اور گزی سمپوک ٹاپ ٹاپ باندې تاسو ته مونږ ویلیو چې مخکې ولاګ کې به مونږ تاسو سره کوېشنې مې شاملوم چې د دې کوم د زی ته ټورست غلې دی یا د دې علاقې کوم بشیندا دی هغه خپل ظاهر هر څه دی اور دین علاوہ دی کوم مزاحیه کوېشنې شاملوم دی وخت مونږ سره موجود دی د اورگزی شهري څکم دی تاسو سره به خبرې کوم راځي مونږ سره اوسې جی مرګریه نمبر ته وخه او کم ځای امین خان دی او شوی لګي ها دار ته وای کنه چې کومن سنس ته کار کوي او کنه جی الحمدلله ها یو کوېشن به درنه کوم جواب بیره کی ان شاء الله کوله مش دار ته وای کنه انعام به ملوي که صحیح جواب اول چرګه پیدا ودی کاګي په دیو غو اوله کې پیدا وی میوزیک نہ صحیح جواب رہے گا نا آگے پیسا نہ پیدا ہو دی آگے پیدا ہو پیدا جی مرگر یہ نم وخی ہو دا کم زی میں نے محمد ابراہیم دے دا برگزوی جنسی ہم شوخو خیل شوخو خیل کلمہ دے جی ہاں کامن سینس تا کار کئی نہیں آو جی یہ سوال کوم جواب بھی را کی رہتا انشاءاللہ ویسے آسان ہونے کا جواب بدل اللہ معاف کرے بہت منوس لگ رہا ہوں مت کرو رہنے لو رہنے لو بہت برے لگ رہا ہوں توبہ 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 تھارا موڈ خراب کر دیا ڈیرا خدا خا اول خما تو دا ہوئے گا نا جی پہلا آگے پیدا ہوتا کچر گا یار پیدا آگے پیدا تھا نو دا چر گا بیسا نہ پیدا ہو بس دا آگے نہ پیدا تھا بیا دا آگے آگے تو بیا چر گا نہ پیدا دار ته وای چې اندی کنفرم جواب سدي اندی کنفرم مطلب چې پہلا اگے پیدا ودا کچرګه جی نو زمو مزغو پیدا کر کای چې پہلا اگے پیدا دا خایو بل سوال درنه کوم جی دار ته وای کنه چې اوس کراچی نه جاز رچی هنګو تا جی صحیح دی د دزینې 90 منټ فاصله دی او غځینې رچی 120 منټ ها مې پاګلوم دی څه مسله ای ولې دزینې ډوره ټیم والی لګي او غځینې ډوره زیاتول لګي دزینې ټیم زیات لګي غځینې کم لګي نو دزینې په جی आवाज یاتی جاز فل سپیډ وای څنګه جاز فل سپیډ ولې غو الریډي اوا کی مطلب غا کارته دی کنه کارته غو ګاډه سپیډ وای کنه او مخپور د شیرازینو بیا گاډه مو شم کی زور نه کوي کون هي لوک کہاں سے آتے ہیں نو اسمان کې چړی مړی نه وی کنه بیا نو جی چړی خونی خوا پورین دی کنه وا مطابق جی زور کوي زمانو هو ته اولاد د پېښور نه پېښور کې د باړی د باړی نه تعلق ساتي افریدی یار افریدی یاری کتی اوسم ہے ها دار ته وې کامن سنس ته کار کوي یاره بس سلیکټ ډیز کوم کوي کیا بوله تو نه یو دو سل نو به کوم درنه جواب به رکې بس که زدا و تیر به کنه اوس دا غیر خو دینو کنو ها دار ته وې کنه چې اول اگے پیدا ودا کچر اول اگے څنګه پیدا ودا نو چې اول چرګه مې دو
چرګه د سن پیدا ودی دیو کې غانا چې په خپل د تولم نه ایستا خو ته ما ته اوخه جواب زه بدرته به وایم نو دا کې دی چې اول اگې پیدا وي ځکه نو چې اگې نه وای پیدا چرګه به چی نه پیدا وي ما پاګالو ما پاګالو بیا د اگې سن پیدا وي دا نو خنا چې اگې پیدا ودو بیا چرګه چی نه پیدا ودو دا زه تا نه تاسو کوم دا جواب ما ته راک اول اگې پیدا ودو اگې نه بیا چرګه پیدا ودو خزا پری دا دا راته وې چې جواب نه درځي بس دومره وې نه جواب ورتي دا چین ولا جوړه کړی و دا اگې ختم بائے بائے ٹاٹا گڈ بائے گیا ہاں یو بل سوال جواب رکھے رہتا دار تو ہے کہ نا چی اس یو سنڈا دے صحیح دا آغا پاکستان چکم دے آغا اور تا گیا چی اور انڈیا چکم دے آغا والا سوپی وی چتئی نو دار تو ہے آغا پہ بہ چاہتا رسی پہ سنڈا نہ کہیں ادار ته وای چکر دی ول کنه ود ته جی نوم سدی ادا زوی خوس زوی سمبخ نه ما دو سمبخ بس ټول خلک نه ادا زما موتم بلچا ویل نو پهلا زال دی ول رو بالکل کله کله اکثر دا فنی سین کیږي د دې زین نوم اورور سمپوګ نه مای دی جی بالکل کتون کو دی وخت تاسو ګورو د کومه جمکټا راټول شوی دی دلته کې مونږ سره یو رغله دی عربی سره دې سره به خبرې کوم کوم خبرې باندې پوی دو نو جواب راکی نسبی راش السلام علیکم سلام جواب خدر سی کنا وعلیکم السلام اچھا کم زین رغلی سوال جواب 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 اول اول پیدا ہوتا کچر کا اول اگے پیدا ہوتا کچر کا ہمو پتہ نہ پختہ نہیں کو صحیح نا اگر تو پہلے دی جواب ہاں دی جواب او ترا والا ار باو ترا والا بس ہم سم پاری کے تو ازار والا ہم سم پاری کے دی چار کے ایمی کی مکلی خان لپے یہ پختہ نہ تو بت کوئی چیز یری ہزار اور والے دس دی کنا اگے تو دس دی کنا کتن کو دی وقت سدا گورو دا جم گٹا کمر ٹولا دی بیگ سائیڈ سکرین بم تا سو خیم دا کس کوم دی بیسیکلی تو صحیح دی دا بیسیکلی سو کوم دی ہنگو والے دی پختون دی تور اوڑے نے تعلق ستی او سو کوم دی زی خپل پرسنلی پیج نم زدا ہنگو یم تور اوڑے نے تعلق ستی اوس په خبر رسره کی جواب رکی کی والی پیج نم کنا فرنٹ الگ الگ ورسی الگ الگ ورسی الگ الگ لگا جواب صرف خاموش صحیح دے